د زرغون افغانستان تر نامه لاندې یادې 50 اوریزې یوه ورځنۍ سیالۍ د خوست کرکټ سټوډیم کې پیل شوې. د کرکټ بورډ مسؤلین وایي په 13 ورځني ټورنمنټ کې د ملي لوبغاړو ترڅنګ هغو نویو څیرو هم ګډون کړی چې په کورني کرکټ کې ښې لاسته راوړنې درلودې. د دې لوبو هدف یا موخه راتلونکو نړیوالو 500 ورځو لوبو لپاره د لوبغاړو چمتووالی ده او همدا شانتې د ځوانو لوبغاړو لپاره یو ښه فرصت چې له خپلو ملي لوبغاړو څخه په دې سیالیو کې تجارب ترلاسه کړي او دوی په خپل تخنیک او تکتیک کې ښه والی رامنځته کړي او د دې سرڅنګ کې هیوادوالو لپاره د تفریح یو ښه فرصت ښه زمینه. په یاد جام کې د میوند ساتونکو پامیر لیجنډز او هندوکش سټرایکرز لوبډلې د یو بل په مقابل کې لوبې کوي. د لوبډل مشرانو په وینا یا د لوبې د ملي ټیم د پیاوړتیا دغه راز راتلونکي 50 اوریز نړیوال جام د چمتووالي په برخه کې خورا مهمې دي. بدون له شکه چې دغه لوبې کاونټ کیږي په کومو ځایونو کې چې خالګاوي دي په ملي لوبډله کې څوک هغلته پرفارمنس وکړي کرنټ هغه په ښه فارم کې نو د افغانستان کرکټ بورډ سلیکشن کمیټي بالکل کوي چې هغه لوبغاړي یا ملي لوبډلې ته انتخاب کړي یا د الف لوبډلې ټورونه را روان دي هغې ته انتخاب. بلخوا یادو سیالیو ته ورغلي نندرچیان د ویاړ ځای بولي چې د مهمې سیالۍ په خوست ولایت کې جوړې کړي دي. خو په ورته وخت کې د کرکټ بورډ له مسؤلینو غواړي چې په سټوډیم کې شته تخنیکي ستونزې هوارې کړي. مونږ ډېر احساس لرو چې د کرکټ په خوست کې دا میچونه شروع شوي دي. زرغون افغانستان میچونه دي او مونږ خو سول چې ډېره لیوالتیاوې ته لري. دې میچو ته مونږ خورا ډېر افتخار ځای د کرکټ بورډ نه مونږ ډېره مننه کوو. کرکټ بورډ څخه مونږ دغه غوښتنه ده چې د تماشاچیانو ته د چوکۍ مناسبات وکړي، چوکۍ ورته جوړې کړي، دغه کوم سیستم چې دی د برېښنا دا باید ورته مناسبه کړي او باید کړو. یا د لوبې چې د روانې سور میاشتې پر 18 نیټه پیل شوې د همدې میاشتې پر 10 نیټه به پای ته ورسیږي. کرکټ بورډ مسؤلینو د یوې خبرې ناستې پر مهال وویل چې دا د کرکټ رسمي لوبې دي چې آی سی سی رجسټر لیست کې راځي. د ریکارډ درلودلو ترڅنګ له کرکټ انفو څخه به د هرې لوبې معلومات په ژوندۍ بڼه نشریږي.